السلام علیکم ګرانو کتونکو، امید لرم چې ټول به روغ جوړ یو د ژوند په مزو کې به خو وي. اوس خو لا شته دي نه، نو دا زه د چا سره لګیا یم؟ ځان سره لګیا یم، مونږ هم په دې نه یو، خو بس پاسول کو هلکه صبر وکړه، وي ورس خو راشي. ټکه دې ټکه دې ټکه دې رالو ټکه دې رالو. وعلیکم السلام ثاقب خان، زړګی څنګه جوړې؟ برابر یې د جون په مزو کې. وعلیکم السلام سید علی عدل خان، سلام رو. وعلیکم السلام، څنګه چل یارانو دوستانو؟ سلام کامی، څنګه شهزاد خان؟ وعلیکم السلام، خیر شکر دی میرو خان. وعلیکم السلام، عمر حیات، هاي هلو وسیع اللہ، السلام علیکم السلام. شکیل عباس سلام کی، وعلیکم السلام ٹولو تو والے، وعلیکم السلام. ظالم چرگان و چرتا رو کے بیخی مو پتہ نہ لگی، آدم پتہ ہے چنئے نو گورے نخ کا رہے خواہ ویورز ہم دیر زیاد لگ دی، شیئر شیئر ور کے دی لائیو لا، اور چاہتم چھتا لنک کاری پتہ کمنٹ کے پتہ ڈسکرپشن کیوں دا چینل دا منڈے دا مخی سبسکرائب کے کنین اس دل دماغ ٹی کم پتہ ساتھ. تیمور خان وی ہائے، وعلیکم السلام. نجیم اللہ ایران خان وی سلام، وعلیکم السلام. وکاس پٹھان سلام کی، وعلیکم السلام. ور الحق سلام کی، وعلیکم السلام. عمر حسین، شاہ فیصل، کامران خان ٹولو تو وعلیکم السلام. سنگا چل دے کمنٹس را دو کہ چل کم کم زین سوک ما گوری. آئی ایم سارا خان برو، سارا خان بیگو، سارا خان محمود یعقوب، وعلیکم السلام. کامران خان سلام، وعلیکم السلام. شامی خان سلام کی، وعلیکم السلام ٹولو تو وعلیکم السلام دے. او زمارا سیڑا چکم دے ما خیرات کر دے ٹولو تو، یو گلا سو بدی سو سویٹ سو گریٹ سونک سو گڈ فضل رازق خان لقمان خان ملگری تاسو سکے ہوٹل ہوکڑے عمر زمان خان الک اقرب وسیع اللہ ویا واحد ظالم چرگا. یس برو، ہاں میرو خانوں میں پیجن دے صحیح شو. شازیب خان سلام، وعلیکم السلام. شازیب سرتاش خان سلام، وعلیکم. عمر حسین، کامران بھائی سنگ ہے بالکل ٹھیک ٹھاک، استاد مخیم خسر میں کٹا دی. نور خیم، محبوب اللہ سنگ ہے کٹا ہی، محبوب اللہ شکم دل نوی ویڈیو کتلی سے کوتا پتا جزمہ سر کٹا دی. تخبین تخبین کامران صاحب خواہ کاس پٹانا تخبین یلا کا پاس آوا. وسیع اللہ اسلام آباد نہ، وسیع اللہ اسلام آباد نہ دے. عزت خان کامران سلام، سلام علیکم السلام. نازمان فرام دیر خال، ہا نازمان وعلیکم السلام. شفیع اللہ چکم دے فرام اسلام آباد دے زبردست، سلام علیکم السلام. سید ضمیر شاہ سلام جی، وعلیکم السلام. ندیم خان سلام کئی، محمد رئیس سلام کئی. امجد خان وی جی پاس ہوا، زبر اللہ وی جی سلام کوم کامی. وعلیکم السلام زبر اللہ، زڑگی سنگ. آئی ایم فرام گلگت شفیق احمد چکم دی مسرد گلگت نہ دے. آئی ایم عمر زمان بنر لائف سعودی عرب. خان عمر زمان زمون سر چکم دے سعودی نہ بنر نہ دے خوشی کی سعودی کی مسافر دے نو اللہ دے خوشحال اللہ رزڑگی دعا بدل کو مسافر ہے. سلام علیکم بحرین، خیال محمد چکم نیو سر بحرین دے. رب دے لکے وکا نوی ویڈو بکل رازی، ماس خانو نوی ویڈو بڑے رزر رازی انشاءاللہ. کٹا سلام کم الیا سباس، وعلیکم السلام. لکے الیا سباس چکم دے نوی ویڈو لازمی قتلی تلہا جانی چکم دے سلام کی، وعلیکم السلام. طولو تو وعلیکم السلام دے. سلام رو دو بینا خوزیاء اللہ چکم دے دو بینا دے. کلیم اللہ سلام کی، دے ظالم چرگزان دے کٹا کلے دے. آو کن عمر حسین اصل کی زمان دا خلق پوچھ دا ویڈو دا پارا سر کٹا کردے، خدا ویڈو مونگ دا کٹا سر دا پارا کردے. زمان وقتا جکم دے لکھ کمزوری شو نما ویزا سر کٹا کم ندوی تا میک علاقہ دا ویڈو کوے نزبے پا ویڈو کے کٹا کم یو خوبا پا ویڈو کے خوندم راشی او زمان سم بس سر کٹا کولی نیا پا ویڈو کے کٹا کولی ویادے سے کٹا کولی. رومیوہان آپ اٹک خرم یوہان مسرا دا اٹک نہ دے نو بس پا ویڈو کے میں سر کٹا کو خورا لا ظالم چکم دے خدای دی بی خونه با سیده سی ظالم ظالم خرپونه پکی کڑو بیا لانم بیا می صحیح پا بلیڈ سارا چکم دے کٹا کو. گنجی عزیزتا ہر ویڈیو گورا محبوب اللہ، اللہ دے قدر من کا عزت من شی زڑگی جزم گر ویڈیو گورے.
الګه افکار نو اوس ولې عرفان تنهانو دا څوک ناشته دا څه کامران کشن رول خو نه دي ناس خو ناشته دي ظالم چرک دته ناشته دي کنه سلام پېښور نه محمد رئیس خان سره پېښور نه دي فرمان خان وی سلام علیکم ریاض زریانی وی سلام علیکم السلام سلام سعودی نه نیازی پټان مو سره سعودی نه دي عبدالله خان وعلیکم السلام سرتاج وی جی نی ویډیو بکل راځي ان شاء الله سرتاج خان اړ نظر بر راځي جار ګړې ہفتہ بعد ویڈیو جوڑا ہے آؤ جی کوشش مدد ہفتہ بعد ویڈیو جوڑا کو حکل نہ کرے لیٹم شی سلام کامی واچنگ فرام دیر اپر واڑی خا کمال خان سر وعلیکم السلام دا واڑی نہ دے نیو سٹائل آف دی ہمایون خان وی جی نیو سٹائل آف دی ایئر نیو سٹائل آف دی ایئر اس کاٹا 2021 کے کاٹا ہی واز گوئنگ ٹو گیٹ دا منی عابد حق سر السلام علیکم وعلیکم السلام بولو تو وعلیکم السلام دے سوک چھ مون سره کم زین دی کو سعودی نه دی کو بنیان نه دی کو دیر نه دی کو دار دنیا دار کوټ نه دی زمون مینوال دی مون سره مینه لری مونږ مسرا وس مینه لرو او چا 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 دا چینل نی وی سبسکرائب کړی دا کمنٹ کم پرو تے او ٹا ڈسکرپشن کم پرو دا دمن دے مخه سبسکرائب کے مہربانی بمو وی عطا اللہ وعلیکم السلام را عالم اکال تر عالم سوک را عالم اکال تا اے عبدالعزیز اپری دی براوالو کال تا دس دو تری خبر سلام رو دوبئی نہ شاہنواز دوبئی نہ نو کی کمنٹ کی شیئر کے لائیو در سر ٹک ٹک چکم دے شیئر کے لائیو مزہ راشی لو گپ شپو لگو ڈیر گپ شپو لگو ڈیر خراب شوی عرفان تنہا وی عرفان تنہا اصل کے زمانہ میدے لگا مسئلہ دا میدی علاج میں سٹارٹ تینو پاریز امرات علی کلی او اگر دوائیانو لگ بے سورا کردے منو طبیعت میں زکا لگ گڑ پڑ دے او خبر شو مڑا زبیا بخشو بادشاہ منیر دیر سلام کامی سنگئی وعلیکم السلام بادشاہ سو کال درازے نو کال کمنٹ تو کہہ درے سلو کسان پہ کال ترا وولو گپ کیوں لگو اٹھا خالی ہرائی لو پک سر یو دا کال دا السلام علیکم یہ لکھا دا کیمرے نو لے پٹی گی دا خودے تالا اقربا سب پوزیشن دے روڑ جوڑے برابر ہے خیر شو کو زغ استاد ما هم هم بس دغه یو ما خو ټیک ټاک ما ستانه باورو مانه نارور کامیاب شه خوشاله اوسې چې تاسو موږ ډوګان مو په مینه ګوره او تاسو موږ خو خیر موږ ډوګان نور سبب ویل غواړي دا دومره خلک چې ګوري سبب ویل غواړي زړګې کامیاب اسے رور قدر منشی عزت منشی ڈیرا مننا خوشحال اسے راجے بل پس سو کال تراجے کال کمنٹ کرے کال کمنٹ کرے سلام جی وعلیکم السلام محمد اسامہ کال کرو محمد فاروق رازق کال تے زڑ گیا لائیو شیئر کے لائیو شیئر کے جس عمر زر لائیو شیئر کو ڈو سمرا ڈیر شیئر کو اگے میں زر کال ترانے نور اپری دی بر عزیز مو سره کال تا شیئر کے لائیو شیئر کے سوک دے بمبا نے کیا لگا نا نا نومی خان بس ویڈیو کے سر بمبا کولی دے سے بمبا کولی السلام علیکم رو وعلیکم السلام کبھی بھائی کیسے ہو میں ٹھیک ٹھاک آپ سناؤ مرا پختونی ما سنگ ہے علاقہ نو تا اردو کی تپوسو کو نو اردو کی بمی جواب نہ دار کو یارا دا کمی میں مل کرے ہو دلتا پنجاب ہے مسرا موتا تیرا ہا تیرا یاد سو بس بس کوئی بات نہیں ہم کو بھی توڑا گڑ وڑ اردو آتا ہے سنگ یہ خی خی دی شکا دے تو ہے زڑ گیا الحمدللہ مل گری خی پردیس کے رات اخکار دے ہولی نے پتہ لگی چھ پردیس کی او پردیس کی پردیس کے کم زے کی اٹلی کی زبردست اٹلی کی یار نور سب ویل غواڑے بس تو سی ویڈیو گونه ډیره په مینا که سماره و ویڈیو که سم انتظار و تا کوشم کلا ورسی بچ څنګه روش اله می سحر سترګی نی کولو چې ویڈیو کې کم قدر من شي زړګی چې موسر زما مینا لري قدر من شي خوشاله اوسې نور زمان سر گیلې س پرمایشی س وختنه ای س گیلې نو مړ ته سن سو گیلې کې ولا ډیر می زړه نه کوښو ډیر تو سی ویڈیو زړه ډیره پتا به ورم تل تا خوسم لوکډاون نه قدر من شي
دلته لاکډاون دی دا دوه چې میاشتې دغه وشو تل چې اوس هم خلاص لاکډاون دی، والله چې اوس دوه د میاشتې دې وشو چې کرونا دی خو دې لاکډاون بیخ وباش دی. قسم دې زړه خلیله راغلی بس تنګ شو کارونه شته نو بس تنګ ډېر زړه بس بس الله دې زموږ حال مې رحم کړي، الله دې دا کرونا مکمل ختم کړي. آمين آمين بس دا ویډیو کو نه کوم چې څومره زړه روزي چې ټیم په پوسټ او نور کوم شي نشته والله دلته والله والله سوز بوس بوس د شپې شپې ته تعالی ویډیو جوړم، ما ته سبا چې دا لاکډاون کې ګیره دروازه بدلې اوس درې درې ویډیو غاني جوړم. مننه او سوال سي ولا چې بس غیر سم وو مننه رور قدر من چې جمله د ټایم راکو ګل ګلزار شي چارز ها دوسه اباد دوسه بس مو زه خو فريده يم نور فريدي نو مانه خبره جنسي خاجي خا خا نور کا خدمت لینا موږ طرف نور ته ویل شي بالکل په دوړ سترګو بس بس خدمت دادي چې څنګه ویډیو راځي ویډیو ګوره لایک کوه کمنټ کوه بس نور سکو نور تم لکم بد دغه برج نړځي کوم یا بدل موږ برج نړځي کوم والله کومنت په کوم په هر ویډیو باندې او لایک کوم یې مو یو شیم په کومه هر ویډیو ډیر په زنده باد زنده باد بس جار دې شمه او خيجي بل کده مار مننه بلک سره علامه کال دا غب شپړې مزه وکړه او بل ویډیو کله راځي بل ویډیو ان شاء الله هفته بعد راځي دا خیره زبردست دا هغه زوړ اولډ کلچر کی جوړا وړ مزه کوي اولډ کلچر اولډ کلچر نه موږ نه خوځو سر می کټاشي اوس پزان غنم منم بابا کې کرم منو بس زو ویګر ولاګه مې دغه مخه صحیح جو مننه رور خوشاله اوسې اوکې مننه اوکې سلام راځه بل څوک کال ته راځه ایوب خان بس موږ سره کال ته راشي ایوب خان راځه شیر کې شیر کې لایو چا سونه ډیر شیر کوه هغه بس کال ته راځه شیر کې کم کسان چې ناس وی یو وکال ته راځم غپل غنور چې کم دې سومره غړ غړ ګروپونه لایو د سره شیر کوي یو یو ټک ور کې لکه د مار ایوب خان زړګی راځه کنه تا ته موږ سونه انتظار کوو د خدای تعالی اقربا کوم کوم آی می ساک مومند ټولو ته کال کوم زړګی راځه می ساک مومند تر راځه هغه کال نه اٹینډ کین تر راځه مهرباني کوي چې چا ته څنګه کال کوم نو کال زر اٹینډ کوي چې کوشش وکړي سومره ډیر کسان تا خو ځان له ډک لاین کو یار وی کال کو بیا ډک لاین کو راځه الیاس عباس سپ تر راځه کال ته ټولو ته کال کوم ټولو ته کال کوم شابکه زر زر د لایف شي غړو غړو ګروپونو کې خپل فیسبوک پر سلام علیکم السلام علیکم رو وعلیکم السلام څنګه کام خیر برابرۍ څنګه چلی زړګی خیر غلی شه برابرۍ غلی شو یو غره په سخت له صاحب موږ نه سوق خبرې دي خی بس پوزیشن خو یک دم یو نه ساده نه سی واره دونه کې شي کوي خیر الاول خپل تعرب زه خو یم د هریچند جمال آباد او پاتې کې کې مسعودي عرب کې خو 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 مسافر مسافر بس الله دې چرې مخه پکا ویاره الله دې کامیاب لره سبب ویل غواړي خلکو ته بس دا یو چې خلکو ته مړه سو یو خدای وجه ویډیوګان تاسو ګورو بس ډیر مزیدار دي او خوندونه تي له بس په دقیق ټیم تیرو نور څه غنښت زنده باد زنده باد چټي په چټي دي جار شمه لا سر دی وران تا کړې سر کومه تا ته صرف خې مالک دا نو خلک ستر کې پټه کې دا وره سر مې اصل کې زمام وخت کم زه خره مړه بس سر دې خیر دې کنه کلی کې په سر دې کنه ها وا وا نو مایزه وخت به مم لګ مضبوط چې وډو بم لګ خوند وره راشي نور مونږ دسم کول شو چې ماسک مې لګولې په سر کنه بیا بم کټاخ کاری دو خو بیا به غش خوند نو کنه نو زازا مونږ به وته وختم برابر شو وډو بم لګ خوند وره رااله ماته مشورو د مخ سره مسنجر کې راولې چې څنګه ویډیو راشي خا خا زنده باد حال مشر څنګه مشرم را ماشاءالله مشر رضا مشر حسین سیرا تدیر کی بس دبا نے ٹیم تیری بس اللہ دے گل گلزار لری او مشران کو جڑا نہیں پیجنی لات نہیں پیجنی مرا سیدا سی تکے کام نہیں پیجنی یہ لگا گا ڈیر ڈیر وال کی خرو ویسنگ میں نہیں پیجنی دا بس صرف خبرو نہ گوری اور ملک حالات گوری لگا بس ملک پری ملک ختم نہیں بس خبر دا بس دا یوم بازار میں زیادہ ملک تے حالات نمزان خبر کی کنا من انتظار نه خبر وځم من صرف دغه مداخله دغه ګورو بس او ټیک ټاک بس نور صحیح ده زړګي ګول ګلزار شي چرز احاد شي آباد شي بل کسر عالم کال ته بل کسر عالم کال ته صحیح څنګه رور جوړ برابر شکر دې خیر اوسه زما تاسو څنګه خیر دې بس زه خو لک ټیپ ټاپ یم کمزور غونته یم چې مې ډیر اس کوم خو بس ته وایې ته څنګه یې یو دام شو کی دی چې هم شو کې هم موږ به کار کوو
دا دا سول چیز کی گرم سکن او تیم دا سره نشته ریوری ما دا سارانه چه چه کم دا شپی را کوام سکم سعی دا مانه نرور زدگی رازه بل کس کال ترازه بل کس کال ترازه سلمان خان وی چه کال می سلمان خان رازه زدگی او سلمان خان زدگی تا تخو کال نکی جوڑه تتلی لائب نه نو مان خان برا وارو کال تا دا نور کسان وصلا چکم دا لائف شیئر کوئے لائف شیئر کوئے و دا کمنٹ کی چمیتا دا کم چینل لنک در کردے دا من دا مخی سبسکرائب کوئے و رازی کال تر آزی اسلام علیکم والیکم السلام دا ظالم چرک سنگ خیر ظالم چرک برابر بس زخو لک کمزور گنتا یم دا ادنان سے بوالو چکم دا غر کردے ما تبا کردے تر آدھا وائد سنگ والله خیر دا اقرب سنگ دا اقرب اقرب ماشاءالله پهلوان دی خو ډېر ډېر روټه ګانې کړو خو ډېر خوبونه کوي او بس تش پاسول کی نور راغه څه کار دی ته ووایه نو ته را نه ډېر خراب کې ما زه ظالمه تبا کړم خو کم دی نو یو کس پکې دا کمنټ نه کوي چې دا ادنان صاحب زیاتی کوي زما ډله پکې سو کم نه کوي کنه دا چې زه در کم دی بیا خو له در کم مړه مونږ ته لري هغه کا کتر اثرې شو نو زم بیا به خراب کوم ته بچو بد وشو کنه بس ته راته ونی شو زه به د خپل بدل واره دا غونډ مسافر در دی دوا سلام وای مطلب که خبر یو ورڅو کې یو یو وعلیکم السلام ګوري وای څنګه چل دي سړګي وا ها الو دا دې سلام در باندې وای سپیشل سلام در باندې وای وعلیکم السلام سپیشل یو یو دا دې دان در باندې سپیشل سلام وای او یو در باندې دا سپیشل سلام وای وعلیکم السلام څنګه درګی او او پاکرب باندې دوا سلام وایا وله نو سلامونه بوته وای ماشه خیر دې شو کده ته خیر درګی زمو مطابق څه خدمت وایا زنده باد رور قدر منشي عزت منشي مسافران یالله مو خوشاله لره هر څه شته شو کده زه یې مسافر د پاره مې ویډیو جوړ کای صحیح شو مړه تبا ادب مسافران ډېر کې مسافران خو ګرم به خینو شو خپه کولې مسافران خو دا کستر څه خبرې کوي یو دوه خبرې او څو خستا سم ټیم نشته خو او علاقه دوانه شل خبرې بو سره کوم مسافران د پاره سه حلال کړه چرګې خبرې ورته څنګه رور خی برابرې سلام ورته زه څه شو ډېر مې ربا اندو اغانو کې میات څه څه شو د الله پامه قدر من شي عزت من شي رازے بل کس رازے کال تبل کس رازے چاچا چاچ سمڑی شیئرنگ کڑی رازے کال اختیار مومن چکم دے با کال ترا وڑی شاہ نذیر وعلیکم السلام زڑ گیا سجید خان کال کوم ٹول تا کال زڑ گیا بس کوشش کر دے کی السلام علیکم وعلیکم السلام سنگ زڑ گیا ہلو ہاں آواز درازی ہاں کامران بھائی بس وایا کنه څنګه چل یار کامران بھائی څنګه خی بالکل امن دې شو کده ته وایا ته څنګه الګ زړګستان کمزور ښکار تاسو ایجوکیشن کړي ما تاسو مداس زړګیا ما چې کوم دی بی ایس سافټویر انجینیرینګ کړي د اباسی یونیورسيټي پېښور نه حضرت صدیق پرواله وکال دا شیئر کے لائف شیئر کے اعلی شابه گپ شپ نن ډیر سر کړه نن ډیر مزه کړه د نن کوشش کو ډیرو کسان سره گپ لګو لائف و سره شیئر کې غټ وړو گروپونو کې خپل به جنو باندې خپل پروفایل باندې کال اٹینڈ کوي مهرباني کوي چې کم کا سکال کوم ډایرکټ راځي عمر سید بکال درا وایو السلام علیکم مرسید ارورا السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام کامی سنگے بالکل امن استاد دعاگانی دستان استاد خیر سر جی خیر شکر استاد دعاگانی اجی نور خیر شکر تعارف راس اللہ اولو کدا کم زینا دا خیر منگا سر جی سعودی عرب نا ریاض نا تاسو کاروم خاجی خاخ ریاض نا مسافر سبب ویل غواړي پس ردی سی دی یار سیگنل مسله دا سر لګن تا که سوجه دا منګه سعودي عرب نه کالو کو تاسو ته
آج یا و و می ورو خو پنځه منټ سلو دی کوستا سنټ سلو دی आवाज کټ کټ راځي خاجی خی خیر دی شو کده جړګی ستا دواګانې دی بس وای را ته سبب ور غواړي چې ګیلې فرمایشي بس سی سم نشته ګیلې تاسو نه ولې ګو تاسو ویډیو غانې ګورو ډیر مزه کوي ډیر زبردست ویډیو غانې دی بس په دغه باندې نامو سفرې تیر او نور هو دي چې نه تیریږي زندہ باد جڑگیا گل گلزار اسے کامیاب اسے نور بس پاکستان دا مسافر دی براتی دی صرف تاسو دا یوگان گورو لکا بس تاسو دا تشی گوڑی یوگانی دا منگا پورا دی او رے بس ویڈوگان لما زور ور کرد دیخو بس کل ناکلے لگا لیٹس کی داغی براتا معذرت کوئے نور مبربور کوشش شروع زدر زدر لکه څنګه چې یوزر خبرې وکیا السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یارو خیر ده څه وسنګ خی جوړه خیر ده محمد دي شکر ده ساز دعاګانې دي خیر ده شکر ده ته خیر څنګه چل څه سیستم صحیح چلیږي خیر ده شکر ده بس الله فضل ده خو کلی وخت تیریږي تاسو نه باورو کوم وخاکو ګم تر دوه کام دې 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 زنده باد باشه یو یو پیرانه دری دری پیره یو گوره زمان مطابق سه خدمت اینو گل گلزار شروع را خوشحاله و سیچر مخفا نشه کسی یا لکن و تابدار جوار وقتی وایه شه بولی قدر من شه بلکل بدا توایو شه سمی بلکل بدا توایو خواه زده هایش بوده نیٹ سا مسئلہ دا یار ټول علم کال دا خو یار پتہ زمان نیٹ سلو دے کہ سنگا چل دے گپ شپ دومره مزار اپر خے دا دل دا کم نی نیٹ اس ظالم وی جے زب ٹھیک نہ شوا الک امن خان دومره غټ کمنټ وکړه امن خان کال تر اواله مسړی بیا گیله من یار عمران خان عمران لالا دے عمران لالا څنګه چلے عمران لالا السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه ورو بالکل شکر کمان بھائی خیر جوړی خیرت شکر ساز دعا غانی دی څنګه یې خواته کال دی وکړو مړه ولې نو ټولو ته کال کوو بس چې د چا نمبر رالو نو بس کوشش ټولو سره خبرې کوو نور څنګه یې خیر دی شو بده تعارف را سره وکړه کم ځای نه ده خیره د پېښور په تاکل کې سي کم ځای نه تاکل ها ها تاکل نه څنګه سبب یې ګیله پر بکې کې پرمایش پکې بس نه کې له خو له خو نشته دي نو فرمایش راته به وایم بس عدنان خان د سینې راغلی نو بس اوس هغه به چې کوم دی راغلی او غرمه لایب راغلی نو ما یې زدا ټایم بزر راشم لایب ها ها نور کمان بای خی جوړی خیرت دي شو کده زړګی زمو لیک څه خدمت نو وای عزت من شي مهرباني قدر من شي خوشاله اوس ډیره مننه اوکی جی عمران لالا راځه کال تا کنه سلام جی رحمت عزیز وی وعلیکم السلام